سلام زموږ د نن شپې خبرې ساعت ته خره غلې په سر کې پام کړئ د ورځې د مهمو خبرونو سر ټکو ته ولسمشر کرزی له پولې اخوا د ترهګرۍ په وړاندې په مبارزې ټینګار کړی دی د دوو نورو بریالیو کاندیدانو نمونه له وروستي نوملیک څخه وایستل شول او نن په امریکا کې د کانګرس ټاکنې ترسره کیږي اوس هم بشپړ خبرونه ولسمشر حامد کرزی له افغانستان څخه د باندې د ترهګرۍ په وړاندې په مبارزې ټینګار کوي نوموړي نن پکتیکا ولایت ته په خپل سفر کې ویلي دي چې باندنیان باید د ترهګرۍ په وړاندې له افغانستان څخه د باندې مبارزه وکړي ولسمشر یو ځل بیا د دولت له وسلوالو مخالفینو څخه وغوښتل چې د تاوتریخوالو څخه دې لاس واخلي او د سولې له بهیر سره دې یو ځای شي ولسمشر کرزی پکتیکا ولایت ته په سفر کې وویل د افغاني طالبانو د فعالیتونو مخنیوی د افغان دولت کار دی نه د بهرنیو ځواکونو ښاغلی کرزی له هېواد بهر د ترهګرو اډو ته په اشارې سره ټینګار کوي چې بهرني ځواکونه باید له ترهګرۍ سره مبارزه د افغانستان له خاورې څخه بهر ترسره کړي د نړیوالو سره هلته ملګري یو چې دوی د تروریزم په خلاف هلته جنګ وکړي چې هلته تروریست ناست دی زموږ په ولس کې دا نهسته زموږ په ولس کې نه القاعده سته نه بنبره سته کستا خوږه وکي ستا نست نو دا جنگ زموږ په ولس کې معنا نه لري زموږ په کلي کې معنا نه لري د امریکې د حکومت سره مې په دې باب مفصل مجلس شروع کړ ولسمشر کرزی یو ځل بیا د دولت له مخالفو وسلوالو غواړي چې د سولې له بهیر سره یو ځای شي زه بیا غږ کوم طالبانو ورونو د خپلې خاورې درد او غم مه ډېروئ بلکې خوشحاله یې کړئ بلکې قرار یې کړئ او شورا خبرو ته تیار ده څه ژمنې چې دوی غواړي هغه به شورا ورسره وکړي چې دا خاوره پر قرار شي ښاغلی کرزی نالوستي د بدبختیو سرچینه ګڼي او د دې ولایت له اوسیدونکو غواړي چې د زده کړې لپاره هڅه وکړي هلته به دا خیر لا ډېر شي چې دوی زموږ سره یو ځای زموږ سره په مرسته دې خاورې ته سوله او امن راولي چې بیا زموږ بچی په بمباریو کې شهید نه شي زموږ کور په بمباری کې خراب نه شي او زموږ ولس د ډاره د خپل کور پرېښودو ته مجبور نه شي ویل کېږي اوسمهال د هېواد په ناامنو سیمو کې زیات شمېر ځوانان او نوي ځوانان په تېره بیا نجونې ښوونځیو ته له تلو بې برخې دي د ټاکنو د شکایت اورېدنې خپلواک کمیسیون د تېرو پارلماني ټاکنو په لومړنیو پایلو کې د دوو بریالیو کاندیدانو نومونه وویستل دغه کمیسیون ویان د نورو کاندیدانو د نومونو د لرې کولو خبره هم کوي نوموړی وایي چې درغلي کوونکي له دولتي چارواکو سره خپلوي لري د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون چې په دې وروستیو کې له هرات ولایت څخه د پارلماني ټاکنو په لومړنیو پایلو کې د ګټونکي کاندید الحاج غلام قادر اکبر او له پکتیا ولایت څخه په لومړنیو پایلو کې د ګټونکي کاندید محمود خان سلیمان خیل نمونه د کاندیدان له نوملړ څخه لیرې کړي وایي درغلي کوونکي کاندیدان به د ټاکنو د وروستیو پایلو له اعلان وروسته عدلي ادارو ته وپیژندل شي از احتمال بعید نیست که در روزهای آینده شمار دیگری از نامزدانی که برنده هم شده اند در نتیجه این بررسی ها ثابت شود که از رای های تقلبی استفاده کرده باشند در قبال آنها نیز همان فیصله صورت خواهد گرفت که امروز در قبال دو تن از نامزدانی که صحت تخطی و تقلبشان ثابت شده است به کار بسته بشه د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون په وردګو خوست بلخ بغلان بادغیس نورستان ننګرهار کونړ اورزګان کندهار پکتیا او لوګر ولایتونو کې د رایو د 1250 محلونو د رایو د بې اعتباره بللو خبر ورکوي امام ګونه که وعده کرده بودی این کمیسیون تا 3 هفته پس از اعلام نتیجه ابتدایی شمارش رای ها قرار است که به همه شکایت های اولویت تعلیف رسیدگی کند تا راه برای اعلام نتیجه نهایی آماده شود د ویل ده چې له دې مخکې هم د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د پارلماني ټاکنو په لومړنیو پایلو کې د دوه ګټونکو کاندیدانو نومونه د کاندیدانو له نوملړ څخه ایستلي دي
خو در ټاکنو خپل واک کمیسیون ستره محکمه او لوی څارنوالۍ ته دا حق نه ورکوي چې د ټاکنو په چارو کې لاسوهنه وکړي. دغه کمیسیون وایي چې د افغانستان د قوانینو له مخې د ټاکنو او د شکایت اورېدنې له خپل واک کمیسیونونو پرته هیڅ کومه بله اداره دا حق نه لري چې د ټاکنو چارې وڅېړي. دا په داسې حال کې ده چې لوی څارنوالۍ په پام کې لري څو د ټاکنو د خپل واک کمیسیون لخوا د 1.3 میلیون رایو په اړه چې باطل اعلان شوي دي څېړنې پیل کړي. په داس حال کې چې تر اوسه له 1 میلیون او 300 زرو زیاتې رایې باطلې سوي او لویې څارنوالي وایي داسې شکایتونه د ادارې ته رسېدلي چې د دې ښودنه کوي د دغو رایو باطلېدل له فساد سره یو ځای وه او لویې څارنوالۍ به د دغو رایو باطلېدو څرنګوالی وڅېړي. در اینجا یک سلسله مسائل فساد اداری به مشاهده میرسه که آرای یک تعداد وکلایی که حقیقی بوده و هم باطل اعلان شده تا موجود دوری که اینمی تحت ما کوشش داریم که امیر امروز و فردا یک هیئت را تعیین بکنیم به منظور بررسی ازی و با کمیسیون مستقل انتخابات اعزام بکنیم. خود ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د افغانستان د قوانینو پر بنسټ حکومت او هیڅ کومه بله دولتي او نادولتي اداره حق نه لري چې د ټاکنو په اړوندو کارونو کې لاسوهنه وکړي. هیڅ نهاد در افغانستان و یا هم خارج از افغانستان وجود نداره که در موضوعات انتخاباتی مداخله داشته باشه، با شمول لوی څارنوالی، با شمول ستره محکمه افغانستان و در مجموع حکومت افغانستان. د ولسی جرګې انتخابات د روان کال د 1 میاشتې په 20مه نیټه ترسره سول. په داس حال کې چې ټاکل سوی وه د همدې میاشتې په وروستیو کې د هغې وروستۍ پایلې اعلان سي، خو تر اوسه د ټاکنو دقیقې او وروستۍ پایلې نه دي اعلان سوي. خو په تیرو پارلماني ټاکنو کې یو شمیر پاتې راغلو کاندیدانو په لومړنیو پایلو د نیوکې په ډول نن مظاهرې وکړې. دا کاندیدان لومړنۍ پایلې رڼې نه بولي او د ټاکنو د بیا ترسره کېدو غوښتونکي دي. اخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون دغه پایلې رڼې بولي او وایي چې ټاکنې به د دوهم ځل لپاره ترسره نه شي. دا کاندیدان چې ډېری یې د ولسي جرګې غړي دي پارلماني ټاکنې ناسمې بولي او د ټاکنو خپلواک کمیسیون د اساسي قانون په تر پښو لاندې کولو تورنوي. انتخابات سراسر مملو از یک تقمم سازمان یافته بود نامشروع. به اساس ماده 57 قانون انتخابات حکم میکنه که هیچ رای قرنطینه شده نمیتونه تا زمانی که نماینده های کاندیدها احزاب سیاسی و یا خود کاندیدان حضور نداشته باشه. دعواتی است که من یقین دارم، من ایمان دارم، من مطمئن هستم که در تاریخ افغانستان ثبت خواهد شد. لابل خواهی شمیر کاندیدان د پارلمانی ټاکنو د دوهم ځل ترسره کیدلو غوښتنه کوي. د افغانستان د دولت نه د نړیوالو ټولنې نه غواړو چې د افغانستان د خلکو د ارادو په اساس باید انتخابات دوباره افغانستان که پیل شد. یک سلسله موضوعات در انتخابات بود که اصلا نمیشد برای یک انتخابات آزاد همچو قوانین باید میبود. لدی سر جوخ در تکونو در خلوه کمیسیون ویند وایی که در کندیدان در پارلمانی تکونو در لمروی پایلو پا اره شکایت لری کولیسی در تکنیز و شکایتونو در چیرین کمیسیون تا مراجع وکری. انتخابات 27 سنبوله انتخابات مشروع بود. هیچ توجیه قانونی موجود نیست که انتخابات ولسی جرگه 1389 مجددا در کشور و یا هم در بعضی از حوزه های انتخاباتی برگزار شد. دغه کاندیدان د یو پریکړه لیک په صدرولو سره وایي که د ټاکنو خپلواک کمیسیون او نړیواله ټولنه د دوی په غوښتنه غور ونه کړي، په ټول هیواد کې به خپلو لاریونونو ته دوام ورکړي. د دوهم ځل لپاره ولسمشرۍ څوکۍ ته د حامد کرزي له ټاکل کېدو پوره 1 کال وروسته نوموړي په خپلو ژمنو عمل نه دی کړی. یو شمېر کارپوهان د دې خبرې په کولو سره په تېر 1 کال کې د ولسمشر حامد کرزي په کړنو سختې نیوکې کوي او وایي چې ولسمشر د خپلو کړو ژمنو په پلي کولو کې ناتوانه دی. یوشمیر کارپوهان وایي ولسمشر کرزي د ولسمشرۍ د دوهم پړاو ټاکنو په کمپاین کې له خلکو سره ډېرې ژمنې کړې وې. د دغو کارپوهانو په وینا د وضعې ښه والی، له فساد سره مبارزه، مجرمینو او تورونو ته سزا ورکول، په کابینه کې د ښو او وړ وزیرانو ټاکل او د مخدره توکو سره جدي مبارزه په راتلونکي حکومت کې د نوموړي له کاري لومړیتوبونو څخه ګڼل کېدل. ولسمشر د امنیت ټینګښت هم د خپلو کاري پروګرامونو لومړیتوب باله او ویلې چې د امن د ټینګښت لپاره به هیڅ ډول هڅې ونه سپموي. روز توان ای خاک پیش تفنگ و زور نیست، توان ای خاک پیش فرد شما با هرا برادرات
که به یک کارتتون و یک رای دادنتون کرزای یا رئیس جمهور میکنین یا عین میکنین. خوی وشمیر کارپوهان په تیری وکال کې د ولسمشر کرزی په کړنو له نیوکو سره وایي ولسمشر کرزی د خپل ژمنو پر خلاف عمل کړی دی. همیشه هغه کله چې کرزی صاحب څه وایي بیا عکس دغه عمل کوي او د ویلو زب فساد اداري ورکوم فساد اداري زیات د ویل خاشخاش کوکنار دغه پلی د پلی د ورکوم هغه اتو زر ټونو نه مور پورته کړی دی. هغه څه چې د کړی دی او هغه د قول او وعده په اساس وي آقا مگه نه دل دلیاونی وینو نه تنها با وعده‌هاش عمل نکرده که ما از داشتن یک کابینه حتی والی‌های مؤثر هم محروم هستیم. اکثریت والی‌ها سرپرست، اکثریت وزیرای ما سرپرست که نمیتونن امو صلاحیت‌های قانونی و اجرایی را که باید داشته باشن ندارن و معتقد به ادامه کار در او پست نیستن. په داس حال کې چې مرسته کوونکي هیوادونه او د افغانستان خلک د ولسمشر کرزی له حکومت څخه ډېرې تمې لري، اوس پوښتنه دا ده چې ولسمشر کرزی به په راتلونکو څلورو کلونو کې په خپلو ژمنو عمل وکړي او آیا یوه له فساد څخه خالي او سالمه اداره به جوړه کړي او هغو لوړ پوړیو دولتي چارواکو ته به چې په فساد تورن دي سزا ورکړل شي. خبرونو ته دوام ورکوو. د ولسمشر او د دولت د نورو لوړ پوړو چارواکو ضد و نقیص خبرې پر دولت باندې د خلکو بېباوري زیاته کړې ده. یو شمېر کارپوهان وایي چې دغه ستونزه کولی شي د دولت اوسني سیاستونه تر پوښتنې لاندې راولي. په ننګرهار ولایت کې د مخدراتو کو د قاچاقونکو پر ضد د ناټو او روسانو ګډو عملیاتو د ولسمشرۍ دفتر او نورو دولتي چارواکو بېلابېل نظرونه له ځان سره درلودل. وروسته له هغه چې په عملیاتو کې د ناټو تر څنګ د روسانو شتون څرګند شو، ولسمشرۍ دفتر دا ډول خپل سري عملیات د یوې اعلامیې په خپرولو سره د هېواد د واکمنۍ تر پښو لاندې کول وګڼل. آورده شدن 4 اجنت کشور روسیه در یک عملیات نظامی در داخل افغانستان از سوی قوتهای ناتو موضوعی بود که ما عکس‌العمل در مقابل از او نشان دادیم. لابل خواد کورونا چار وزارت در چارواکو خبری پا دیالا تفیر لری عملیات برابری افغان ها صورت گرفته که اکثر قوتهای مسلح پولیس مبارزه با آدم مخدر و نیروهای ناتو در افغانستان در عملیات شرکت کرده. وزارت امور داخلی افغانستان از حضور و موجودیت قوای روسی در عملیات ولسوالی شینوار قطعا معلومات نداشت. از طرف روسیه دو نفر ژورنالیست یا دو نفر کسایی که به اصطلاح فوکال پوینت برای مواد مخدر در سفارت روسیه در کابل کار میکنن، اونا اشتراک داشتن، نه کدام قوت نظامی. خو ناتو او در روسیه سفارت په دغو عملیاتو کې په همغږۍ ټینګار کوي او وایي په دغو عملیاتو کې یوازې دوو روسي کارپوهانو ګډون کړی و. یو شمېر کارپوهان دا ډول ضد او نقیض خبرې د هېواد په ګټه نه بولي او وایي د ولسمشر دفتر باید خپلې خبرې له نورو ارګانونو سره په همغږۍ سره وکړي. اگر گفت رئیس جمهور از طرف ارګانهای دیگه رد میشه، معناش هیست که رئیس جمهور در متن قضایا قرار نداره و این تناقض گویی باعث کاهش اعتبار مقامات دولتی در جامعه میشه. په همدې حال کې د کابل ښار یو شمېر اوسیدونکي د دولتي چارواکو زیدونه کیسه خبرې د دولت او خلکو پر وړاندې جدي خطر ګڼي. این تناقضات از یک طرف مردم را نسبت به دولت بی باور میسازه و از طرف دیگه سیاست های تمامیت ارضی افغانستان را زیر سوال میبره. ناهماهنگی در درون دولت و مردم هم نسبت به دولت، نسبت به این وضعیت و نظام بی باور میشه. ولسمشر دفتر د یو اعلامیه په خبرولو سره بهرنیو ځواکونو ته خبرداری ورکړی که له دې وروسته هم دا ډول خپل سری عملیات ترسره شي، د افغان دولت له سخت غبرګون سره مخامخ شي. په کابل کې د امریکا د متحده ایالاتونو سفارت ژمنه کړې ده چې وروسته له دې به د لویې څارنوالۍ په چارو کې لاسوهنه نه کوي. د لویې څارنوالۍ مرستیال وایي چې په کابل کې د امریکا سفارت به په دې اړه له هغوی سره یو هوکړه لیک لاسلیک کړي. د دغه هوکړه لیک له مخې یاد شوی سفارت به له لویې څارنوالۍ سره خپلو تخنیکي مرستو ته دوام ورکړي. د لوی څارنوالۍ مرستیال وایي ټاکل شوی ده په نږدې راتلونکي کې د امریکا د سفارت او لوی څارنوالۍ ترمنځ یو موافقه لاسلیک شي. ما به هیچ صورت در اجراءات داخلی خود به کسی دیگه اجازه نمیدیم که در امورات مسلکی ما مداخله بکنه و سفارت امریکا هم در این قضیه متحد شده که اونا هیچ گونه مداخله در این مورد نخواهد داشته باشه، صرف کمک‌های لوجستیکی خود به ما ارائه خواهد کرد. لوی څارنوالۍ مرستیال وایي له دې مخکې په ځینو موردونو کې په تېره بیا له اداري فساد سره د مبارزې په اړه د لوی څارنوالۍ په کار کې د امریکا د سفارت لاسوهنه جوته شوې وه.
تا جایی که من در سارنوری مبارزه با مواد مخدر بودم هیچ گونه مداخله نداشتن، ولی بعضا در سارنوری جرایم مبارزه با فساد اداری یکی دو مورد در مصاحبه لوی سنوالی شما خبر دارین دیگه ممکن لدی وړاندې لوی سنوالی د امریکا سفیر د لوی سنوالی په کارونو کې په لاسوهنه تورن کړی و. په داسې حال کې چې لوی سنوال په کابل کې په یو خبري ناسته کې وویل د امریکا سفیر نوموړي ته خبرداری ورکړی و که د یو خصوصي بانک مرستیال رفیع الله اعظمي د حج اوقافو وزارت له پخواني سرپرست محمد صدیق چکري سره په بډو اخیستو کې د لاسه لرلو په تور ونه نیسي باید له خپلې دندې ګوښه شي. لویدیځو رسنیو لیکلي وو رفیع اعظمي له محمد صدیق چکري سره په بډو اخیستو او همداراز له هېواده بهر ته په ناقانونه توګه د پیسو په انتقال کې لاس لري، خو لوی سنوالی وایي تر اوسه د رفیع اعظمي په اړه شک شته او په اړه یې پلټنې روانې دي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د هېواد په یو شمېر سیمو کې د ناامنیو د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګندوي. د دغو استازو په وینا په بدخشان، غزني، غور او بامیان ولایتونو کې د ناامنیو د زیاتېدو له امله آن ماشومان نشي کولی د زده کړې لپاره ښوونځیو ته ولاړ شي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي وایي د ناامنیو زیاتوالی او د دولت د مخالف وسلوالو ګواښونو خلک له بېلابېلو ستونزو سره مخامخ کړي دي. دوی وایي په یو شمېر ولایتونو کې د امنیتي وضعیت د خرابېدو له امله د دغو ولایتونو اوسېدونکي خپل ورځني کارونه نشي ترسره کولی. دیروز در مرکز ولسوالی در روز روشن در ساعت 4 بجه بعد از ظهر در میان مردم و نزدیک بخشای امنیتی پلیس 4 نفر جوان ما در ولسوالی درایم با اثر گلوله کشته میشه. ولایت بدخشان ولسوالی درایم در روزای نزدیک جنگ میان دولت و طالبای محلی صورت گرفته. د مشران جرګه د غړي امنیتی ځواکونو غواړي چې د خلکو په تیرابیا زده کوونکو او دولتي کارکوونکو د امنیت ساتلو ته جدي پام وکړي. د کندهار ولایت د ملي امنیت ریاست په دې ولایت کې د چاودیدونکو توکو د جوړولو د یوې فابریکې له موندلو خبر ورکوي. دوی وایي چې دغه فابریکه د کندهار ښار په لیرو پرتو سیمو کې فعاله وه. له بلې خوا افغان او د ناټو ځواکونه وایي چې هغوی 24 تنه چاودیدونکي توکي چې د بمونو په جوړولو کې ورڅخه کار اخیستل کېده نیولي دي. د کندهار ولایت د ملي امنیت مازفین دوه ګونې چاودیدونکي توکي سره د ماینونو او د ماینونو جوړولو کارخانه د کندهار په ښار کې نیولې ده. د کندهار ولایت د ملي امنیت مازفین وایي چې دغه کارخانې ته به د ډېره لیرې ځای څخه چاودیدونکي توکي راوړل کېدل او وروسته به دلته جوړېدل او بیا په بېلابېلو سیمو کې چاودنه ورکول کېدل. کندهار ولایت د ملي امنیت مازفین وایي چې په دې تړاو مو دوه تنه هم نیولي دي. یو تن چې خپل ځان د کندهار ولایت د دویمې ناحیې اوسېدونکي معرفي کوي او وایي چې دغه چاودیدونکي توکي ماته د پاکستانه راوړل کېدل په یو ځانګړې مرکه کې داسې وویل. زه به د مواد درته راستوم چې درته په کور کې پنجې کوه. ما ورته سمه انا دغه مواد بره داسې یو څو ورځې بعد ته دوه پرسله د پاکستان سره ته راواستل دی پاکستان ته بېرته ولاړې. د یادونې وړ ده چې کندهار ولایت د ملي امنیت مازفین په دې وروستیو کې خپلې پلټنې زیاتې کړې دي او د کندهار ښار او اړوندو ولسوالیو کې پر هغه شکمنو خلکو باندې چې د دوی په وینا باندې د وسلوالو مخالفینو سره اړیکې لري نیولې دي. د کندهار ولایت د ملي امنیت مازفین وایي چې په دې وروستیو کې مو د کندهار په ولایت کې دوه هغه غټې کارخانې هم موندلې دي چېرې چې ناچاو د مهمات به راوړل کېدل او په دغه ځای کې به هغوی کار ځینځای اخیستی. دا په داسې حال کې د کندهار په ولایت کې ملي امنیت وایي چې د کندهار د پنجوایي په ولسوالۍ کې مو هم څو ورځې وړاندې د وسلوالو مخالفینو یو ګروپ نیولی و. غلام محمد معصومی، طلوع نیوز، کندهار. د زابل ولایت دولتي چارواکي وایي چې د تیر کال په پرتله سږ کال په دې ولایت کې د پوهنې په برخه کې ښه بدلون راغلی دی. د نوموړي ولایت ولی وایي چې یوازې سږ کال په دې ولایت کې 14 ښوونځي د زده کوونکو پر مخ پرانستل شوي دي. له زابل ولایت څخه زموږ خبریال احمد ولی سرحدي دغه راپور شلېدلی دی. د زابل دولتي چارواکي وایي چې د تیر کال په پرتله په دې ولایت کې د امنیت د شتون له امله 14 نوي نور ښوونځي فعاله شوي دي. د زابل والي محمد اشرف ناصري په یو ځانګړې مرکه کې طلوع نیوز ته وویل چې دا کال د معارف په برخه کې زیات پرمختګونه شوي دي او په دې کال کې 14 نوي ښوونځي د زده کوونکو پر مخ خلاص شوي دي او پکې 6000 زده کوونکي زده کړه کوي. تیر کال په تناسب باندې سږ کال 14 نوي ښوونځي یعنی د تیر کال نه زیات په زابل کې پرانستی شوی دی چې د شاګردانو شمیر به هم له 15000 یا تر 6000 نه زیات شاګردان سکه د تیر کال په تناسب باندې ښوونځیو ته ځي چې دا خپل ذات کې یو ډیر ښه بدلون ده.
کاغلی نصری دی یو شمیر کسانو هغه ادعاوی ردوی چې ګواکې په دې ولایت کې امنیت نشته. دا په داسې حال کې ده چې په دې ولایت کې له 180 ښوونځیو څخه دا مهال 45 ښوونځي د زده کوونکو پر مخ خلاص دي او پاتې نور یې